درنو او محترم کتونکو نن ماته دا پوره پوره موقع په لاس راغلی ده چې یو څو کاکړي غاړي پراګ درباري کې تاسو ته واورم. پنځمه کاله ونیسه قربان بس خلک ویره که څهکه خدای چیغې تر خولې وځي لکه اوزګړی چې تر رخشې لاندې شي. دلته راکه مه تر ننه چا کاکړي غاړي په راګ درباري کې ویلي کېته وایه. ماته زما استاد راته ویلي چې کاکړي غاړي په راګ درباري کې ویل کېږي. غلط یې درته ویلي. هر چا چې درته ویلي استاد دې څوک تیاره په لاس راکه بیا کې خلاص یې. استاد مې ګلالۍ دی یار. موفق شه یار. ګلالۍ خو ډېر رسېدلی استاد دی. داسې پهاړي آواز یې دي وا وا دا چې ور داستان پورته کې چې پورته کې چې پورته کې دا پهاړي آواز یو منټ یو منټ بیا د سات دپاره مځکې ته راکښته کیم که په مخه اخست ستا هم غوږونه استاز ته سوي دي. ته دا راته وایه چې ستا استاز څوک دی. زما استاد پیزي دی. څه شو فیزی؟ او فیزی هم گزاره کوي. فیزی هم ښه دی. ډېر ښه. هغه ورځ په یو واده په محفل کې یو بابولال ما ویله نبی ګل استاز نه و راغلی. ډولک والا څوک و نه د ظالم په خوله داسې ډولک راسره وری ده فیزي داسې ډولک ډېر په عزت یې را رخصت کړله. ښځه بیا پر هغه لاره هم نه یاست تېر شوي له خیره. او پر هغه لاره باندې نن سبا دا د ګیس پایپ لاین دغه کوي که نه د کدایي سوې ده دا لارې خیندلې ده. نو ځکه موږ پر دا اوږده لاره ځو ورځو. نروز ما چین ته هم کور ته شی وړې که مې نه راست چل لا لا یار مسله دا ده زه له کوره پسې راخسته یم. ول مسله دا ده زما په دا روژه کې جنګ ډېر کېږي. پرون مې لا په کور کې په روژه مات کې جنګ وکړې. اوبه نه وې بس د مرچو په کوړه مې په ستوني کې بنده سوله. دلته مې په څنګ کې د دوو کالو کوچنی راته ناست و. ما چې ویلې خالي کولر راته پروت و چې دا سره ومې ښوروي د زنانې پر خوا مې رو سورولی. هغې چې ډاج ورکړي نیکه بابک مخته راغلی د هغه په ککرې کې هم شته. بس نیکه بابک پابندي راباندې ولګول. زویه تر روژه مات مخکې به ته کور ته نه راځي. یار زما سره هم دغسې مسله ده یار. څنګه ولا بس کور ته مې پنځه شپږ جنګه راسه کېږي چې د باندې وځم یو شپاړس جنګ خو راسه کېږي یار. نامې ولا دا د روزې په میاشت کې مې شارګسې په سترګو ورنه دیندلی یار. شار دی پستر گونه دی دو درمه ستر کی خودی خرابی یا داکتر تیوش کار که یارا سپس یار ستر کی منه دی خرابی وان پروزا کی چه سار راو زما اول جنگ سبزی والا سر کن دیر شد ما لخوایم دری سلور سکانو ها ابا چه دا کلی و پای تا رسیجم دوغن جنگو نمی کلی ابا چه خریس و قرز هم دلتا بس دا ما شام از آنسی سمخ راو آنم سرهی می ورور دکانو نبانی ابا زنم بیار آنس سم روزم ما تکور تا رو رسیجم اینکای څوکه ته ما نه پېژنې له ده ځان وکړې. خیر څه شي لالا؟ خیر دی موږ په نظر انسانان نه درځو که څه کیسه ده. څه شي غواړې؟ ایرکي بېزانو ایوه تا ته وایي مېږی یا دومره مدې سره مې جنګ نه دی کړی دا ټوله ورځ بیا جنګ را باندې تېره شوه. زړه مې غواړې چې نن جنګ وکړم او مړې وکړم مړې وکړم یومې زوره مړې پر څه شي باندې زما وروره بس برناکې کومه سلام بلا کومه داسې وکړو یاره داسې سړی نه کوي. روې سره څوک دی کنې داسې مې بمده کې کتا کوم لکه اشمارې چې بېخ یومې تو خدای کوم ته راغوټه کوې دا توړی بالای ونې روې سره درشیې مې وروره سړی درشیې مې لالا تا ویلې چې لمازه په روزه کې ډېر جنګونه کېږي. پرون دی لا ورندار د اچارو په غاب شته له راز چې نه دروشي چې جنگو چې شته زوی ته ورسه ورسه ته په کوټه یو شانه ما ولي ور پورې کوم پر موږ ته جنگ ور کوم خبر اور یار د څنګه یار ته اوس مې زه یو فلټر څنګه یار دې مکو یار ته خدای دا اوس انصاف دی یار د کوم ځای انصاف دی یار ته ورته مکو یار ته ولې دای کپی شه یار دا خو په اصل کې یخ نه دی یار یخ دی ولا زما هم داسې بابلینګ شروع شو ژمه یو دم نه رالی دی یخ شو او موسم ډېر سره چینج شو که دغه الو سبا به شپږ فوټه واره پرته وي.
جی جی معافی ځینې وخت چم ځینې وخت لا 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 معافی راکړه لا لا ته ودرې ش کلک معافی ځینې وخت ګرسه پښې ونیسه تر هغو یې مینه خو چې زه کور ته نه یم رسېدلی راکړه مک مک ستا بلا وخت ګرسه کور ته یوسه هلته بخشان بازي پکې خبره وه زستی نیسه ته پاره راغلی ښه ما دا ټولې خبرې ستا یې واورېدې ښه نو څنګه خبرې سړی د کور زنانې سپین ږیرې کوچنیان د کلي د کوڅو خلک نه تنګوي جنګونه نه کوي د هغو نه غیر روزه ده کله ستی چې روزه یې ما چې ویل بدماشې ته خو سم سړی یاره راسه وکړشي تا واورېدو ما واورېدم ما څه درته وویل تا دا راته وویل چې روزه ډېره ښه میاشته ده د برکت میاشته عبادتو میاشته ده سړی باید چې زغم وکړي برداشت وکړي نه پلونه وکړي غیبت نه کړي ته څه وایې زماغم دغه رنګ ده څنګه زماغ دغه رنګ ده ته څه وایې ووایه ما څه وویل چې ده درته وویل زماغم دغه رنګ ده زه څه راته وویل ده راته چړه خو دورې کړه ووایه څه وایې ده ویلې چې په روژه کښې باید سړی زغم وکړي برداشت وکړي صبر بل څوک نه ځیرې د نورو خلکو هم دغه یې روژه ده لکه زموږ چې ده نو د دې بعده به د هغه تر کوي چې د کور زنان له ورسله هغه به نه ځیروي یا د هغو هم روژه ده زما له مخه دا خیال و چې د دوی نه ده روژه ښه زنان یې نه نشي تا ویل بالکل